ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم. أمونغ دا پارا جزا زمونغ دا عملون دا أستاذ دا پارا جزا ستاسو دا عملون دا. أو نحن له مخلصون. دا یاد ساتے زمونغ عقیدہ خواه دا مونغ پتونا مونغ ایو دی اللہ تا اخلاص کون کی پہ عباداتو کی امانی تاسو اخلاص کون کی تاسو مشرکان گیا دا بل تعریض دی. دا بازو مولیانو تا تحقیق کرده چوی جی دی مشرکانو چکم دا مکیو یا نور عام امیان دا لفظ دی دا پارا خاص دی او چکم یهودیانو یا نسواراو دا غی دا پارا خپل دی دی دا با مشرکان نوی خواه لکه دا کم تحقیق دی خواه آلتے ہوئے وما کانا من المشرکین دلتموی ونحنو لہو مخلصو دوارو کی تعریض دی چه دا مشرکان دی او حدیث کی خوبیات تصریح دا چه اخرج المشرکین من جزیرت العرب مشہور حدیث دی بعضو بکی دا تحقیق کرده خواه لیکن دا کم تحقیق دی خواه ام تقولون دی دا پازل ادا خبریم کولی حیاء خوبا کی نوا کنه ندت تا چې په دې طریقه بیان وکړو وضاحت وکړو اداګي خپل مقتدیانو ګډوډ شو چې را واقع دا خدا زمونږ د مولیان ټول په ګډوډو سر دي. ام تقولون استفهام انکاری دی بیا آیا تاسو دا خبرې کوي چې بشکا ابراهیم علیه السلام او اسحاق علیه السلام او اسماعیل علیه السلام او اسحاق علیه السلام او یعقوب علیه السلام او اولاد دی کانو هودن او نسوارا بیا پاک طریقه دو جملی جوڑی که خواه او دا یهودیان او یا نسوارا تا از دا خبری که بیخ دروغ وای خواه دیوی سنگ دروغ وای خواه مونگ تا مولیان نک کرو مونگ دروغ جنیو نو بیا جواب دی قل اانتم عالم ام اللہ دیتا قول فیصل وی خواه تو پتہ نہیں پوئے گی دا مولا خبرہ دا قرآن پا مقابلہ کی تسنگ آخلے ہوئی جی تعارض دیکھا مقیمی تعارض دا پارا ہو شرط قوت تے کنا دا اللہ خبرہ کی او دا مولا پا خبرہ کی تا فیصلہ نہیں شکو لیکھا دا خو دا سرد تا تعارض نہیں شکو دا کم تعارض دیکھا دا اللہ خبرہ آخلہ او دا مولا خبرہ پریک دا حاصل دا دیکھا بیاوی لا مزیدو کو رکھا دی مولا تا دا پتر چی دا خبر حاق دا او دی باوجود دی پتی نو کتمان شہادتو گو ردا دا دبل قباحت دی او آغا ازلم خبر خمک کی مذکر کلگن دا پا کاتمینو کھڑیل روی ظالم دی ومن ازلم ممن کتم شہادتا عندہو من اللہ دا گھرے جملے عام روڑا لئے آوازی دلتا ندا دیکھو سبب دا نزول دیکھ دا سنے چی مولا سر گوائی دا دے پٹی دا دلوی ظالم دے او چاہمی سر گوائی دا غیر پٹی اگر ظالم ندیکھ دا دی کچرو کیوں گو رکھا ٹولم دا شہر اللہ وی تکڑی دلوی ظالمی خ چی تا سر گوائی پر اتھا دا تی پٹی خ یا عروس تو نوری نخری پکی کئی راتون کی صورتوں نے بیت آوازی حق وی سوک در دیر لوی ظالم دا آغا چانا چی پتی گواہی چی دا سرانا من اللہ دا اللہ دا طرف نمانی اللہ تول علم ور کردے کنا چو ستی آغاز ایک حاضر کردے لی تاثر دا آغی علم دے یا مولا دے آغازر دا دی مسئلے علم دے من اللہ دا غمانا آتے نا ہم کی مگوی او تے بیان پتے دا کفران نعمت تے داولی دا کار کے وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ دے مختصر تخویف والا ورکا ندھ اللہ نا خبرات آغے مرن چتاسوی کوئے
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. آغا جملے ثانی بیا روڑا دوبارہ را معاد کرا نہ پار دی چ تاکید پ کیوں کی جدا مسئلہ دا سی نہ وچ بس یوزل را لو تیر شو لا خ یا با منسوخ شی پینا دے کے نسخ مسخ نہیں تاریخ یا غد انبیاء متعلق شو لا دا دا اولیاء و علماء متعلق شو لا جدا مولیان وئی کنا جی تو کوا دا سی چھ سم پدی عمل کوا کو سو بال واو پمائی نہ لاوی نہ دا سی نہ تو درو ہوئی چتا غلط کارو کو کنا دا گی سزا بمتا تا ملاوی گی او اگ دعوت در کڑے دا دعوت باغ تا خپل ملاوی گی غلط دعوت کڑے دے دوبارہ پدی مناسبت روڑو دا یو امت پتاقیق چھ تیر شوی دے دا گی دا پارا جزا دا آغی ملنو دا چی آغی کلی دی او ستاو زپارا جزا دا آغی ملنو دا چی تاسوی کوئے او تاسو نوا تپوس انکلی شی دا آغی ملنو چی آغی کولن سیقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. ربط خمو بیان کو چدا ابتداء نم دغه یو واقعا او جواب د شوبې په هغه طریقه دی ځنه جدا جدا مو جوړاو دا یو مفصل بحث دی پرونو بیان شو دا اوسم بیان شو من شفیع نفس د پاره یو مثال دی دا به بل ربط جوړ کا چندا کعبه ته مخکول دا خو دین ابراهیمی کې دی کعبه ابراهیم علیه السلام جوړ کړی دا حاصل دا جواب دا شو چې قبله زمونږ د استاد د قبله نه مخکې ده او زمونږ قبله په دین ابراهیمی کې داخل ده دا. او استاد په دین ابراهیمی کې نه داخل ځکه دا خو هغه نور څه جوړ شوی ده دا دومره تفصیلی واقعه ټوله دی دا پار لوړه ابتدا کې او دغه مسئله دغه سره روانه وا هغه مخکې غوندې نسخ کې چې دوه شوبې جوړ کړي کو دلته دوه جوړ کړي سبا ته نشته لري هغه یو چې دا نو خبر اسانه ځکه ټول یو باز دی تحویل قبله سره اصل کې دا باب مشهور دی مسئله د تحویل قبله خو لوی عنوان خو ما قدی کنه دا هم دغه د وجه نه جوړه شوله دا واقع چې د نیوی لاسې په پوهې کې منخ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله هجرت او فرمایلو واقع د هجرت خو ډیره مشهوره ده مکې نه مدینې ته لاړ نو هلته کې حکم راغی چې اوس دا د یهودیانو چې کومه قبله ده بیت المقدس هم دې ته مخ کوه بیا احادیثو کې او بعضی فقهاو دا مسله واضحه کړې ده دا وروسته قرآن هم ورته اشاره کوي چې ظاهرا خو یهودیانو نسوارا ټول یو طرف ته مخ کوي خو هلته چې لنډ شي ابن کثیر وغیرہ کا تفسیر را ذکر کړی دی چې هلته ځان له دې جدا جدا ځایونه جوړ کړي دي یهودیانو پکې ځان له ځای جوړ کړی او نسواراو پکې ځان له ځای جوړ کړی هغې ته مخ کوي خپل منځ کې مختلف دي په دې وجه دا عروسو چې ووایي که نه یو ما بعضهم بتابع قبلة بعض دې کې دغې ته اشاره ده چې دې ځان له خپل منځ کې اختلاف کو او ظاهرا او لرې نه به بیت المقدس ته مخ کو نو تا ته پته نه لګېد چې دې کې اختلاف دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا هجرت وفرمایلو نو حکم و تراغی چې اوس بیت المقدس ته مخ کوه دین مخ کې څه کول پای کې د علماو اختلاف دی دیو جن هغه کې نو ورزو امام بخاری وی چې دلته مکه کې هم بیت المقدس ته مخ کوه
خو پته نه لګېدله. کوم مسجد حرام کې چې ته موز کوې که نه، د هغه صفونه هم کتلي چې هلته ګول دي داسې، دا د هغې خصوصیت دی، دلته خو به صف نیغي که نه، هلته صفونه ټول ګول دي، ځکه هر سړی به کعبې ته مخ کوي. اوس موږ ته حکم د طرف د کعبې دی، او مسجد حرام کې چې نو کعبې ته به مخ کوي، طرف نه دی، انته کعبه ده. نو دې وجه نه هر سړی چې کعبې ته مخ کوي نو صف ګول راغی. دا وجه د تخصیص اصل کې دا ده. نو بالفرض بیت المقدس لکه موږ نه داسې لږ په ګوټ باندې دی، دی مغرب ته. نو چې سړی مسجد حرام کې ولاړ دی او مغرب ته مخ کوي، کعبې ته مخ کړی، نو کعبه مخې ته راغله او مغرب ته مخ کړی، نو بیت المقدس ته متوجه شو. نو بعضې علماو امام بخاري او نور هم دغه معنا کړې ده چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم هلته به هم بیت المقدس ته مخ کوه، بعضې وینه هلته کعبې ته مخ کوه. الله عالم دی، چونکه تصریح نشته دا، نو په دغه مناسبت موږ به کې نه ورننوځو. حتی بخاري او د هغې شهرا خو بیا دا مسله ډېر تفصیل سره ذکر کړې ده. بعضې مسائل وي اختلافي، حال داسې نه روځي چې ته په یو جانب ودرېږې، چېر دا نور خطا دي. نو دغه اختلاف کې ورننوتل دا بیا صحیح نه وي. ځان له یو مسله تر حوالې دي، ته اختیارات وي د علماو، اختیار کولی شي، خو دا معنی ده چې بس ته چې کوم مسله واخېسته دا حق ته او دا نور ټول په باطل دي. د اختلافي مسایلو کې به اختیار کې چې کوم دغسې اختلافي وي، چې یو جانب کې تا ته ترجیح نه ملاویږي، که ترجیح د پاره څه دلیل تا سره نشته دی، اختلافي مسله وی دی تا. نو چې ترجیح نشته نو یو به اخلي خامخا، نو یو واخلي ته اختیار وي، د هغې بل به تذلیل نه کوي، نه به تخطئه کوي چې دا په خطا دی. دا آداب دی اختلاف دی. خو اول ماتوي مسائل اختلافي مو پیژنه خان، دلته حدیث دی او بل د ملا په قول روان دی چې اختلافي مسئلې مجبور دی، که دې ته چا اختلافي ویلي؟ دا خو ته دلته ذکر کړی، دا خو اختلافي نه ده، دې ته چا اختلاف ویلي؟ اختلافي مسائل دغسې چې دینی روح باندې موږ دا فیصله نشو کولی. قرآن کې دا نشته دی، حدیث کې نشته دی چې دا حق ته او دا بله باطله ده. علماو استدلالات دي. نو دغې وجه نه دغسې مقام کې به اختیار کوي او د هغې بل تخطئه به هم نه کوي، بس دا به چې ما ته دا غوره دی. نو دلته کې دا اختلاف په دغه طریقه دی، اوس موږ دا فیصله نشو کولی چې هلته واقعي بیت المقدس ته مخ کو او که نه کعبې ته مخ کو. حد بخاري شو راحو ګورې هغې ته بیا واضحه کړې ده، دا بس د هغه رایه ده، بعضې نور هم ورسره دي. څه د موقوف روایت او سره شته دی باب کې. خو بهرحال مخکې چې هر شو موږ په هغې نه یو مکلف، دا حکم راغی، دا حدیث سره ثابت دی، دا به هغې دپاره مثال هم شي چې یو مسله حدیث باندې ثابت را او قرآن باندې منسوخ شوله، دا خو اتفاقي د ټولو په نسبت دی، چا اختلاف نه دی کړی، اتفاقي قول دی دا. نو حدیث سره دا ثابت دی چې بیت المقدس ته مخ کوه، قرآن سره دا ثابت شو چې نه هغه حکم منسوخ شو، اوس بیت الله ته مخ کوه. نو دا چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینه ته تشریف راوړو، نو دلته بیت الله په ځای باندې بیت المقدس ته مخ کوه، پس منظر یې دغه. دین مخکې صحابه راغلي، هغې مونځونه کړي، جمعې مونځونه هم کړي، کوم خو یې مخ کړی دی، هغې موږ نه پټ ساتلي دي، هغې
صحیح وضاحت مشتره خو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل بنفس نفیس هجرت او فرمایلو نو واقع حال په دې طریقه باندې بیت المقدس ته مخکاو نو دتم راوی نه شک دی چې دا شپاړس یا اولس میاشتې دغه سی وشو شپاړس اولس میاشتې بعد حکم راغی چې بیت الله ته مخکاو او کعبه ستا بیت الله شوله دته مشکل اصل کې دارې چې حکمت د دې بیت المقدس ته مخ کولو خو ظاهر دی چې دغه ته یهودیانو سیدل او دا کوم انصار چې مخکې مونږ وې دا خو د یهودیانو موریدانو کنه دا ټول د دې مقتدیانو دا هغې خبر نه به اعتبار ورکاو نو د ماحول د برابرېدلو دپاره الله اول دا حکم وکړو چې زمړه څه وخته پورې د دې یهودیانو د ترغیب دپاره او دارنګې د انصارو د خوشحالۍ دپاره دغسې وکړه بیت المقدس ته مخ کوی نو دا یو څو میاشت دا کار وکړی چې کله عقیده دې راسخه شي بیا به بیت الله ته مخ کوی یو حکمت پکې دا او نور هم پکې ډېر زیات و دلته ذکر کوي قرآن خپل هغه ذکر کوي دا مسله ډېر تفصیل سره ذکر کوي دې لکه عنوان ورکه باب تحویل القبلة نو څه بعد به پکې دا بعضې مسایل په دې طریقه قرآن ذکر کوي ډېر تفصیل سره خو مکه سره خو ربط واضح دی کو باب ورکه او کو نه ورکه نو صحابو هم هغې طرف ته شپاړس اولس میاشتې خو ډېر شی دی کنه پای کې خاص کر انصار دلته یهودیان هم وایي زمونږ قبله کې خو مونږ سره یو دي کنه د دې جملې معنا څه ده خو دا اهتمام د دې مسلې دومره دی چې یهودیانو مینه شروع کړو مړه زموږ خدای یو مسله مني زموږ قبلې ته مخ کوي ماحول د مدینې په دې طریقه باندې جوړ شو اوس دې کې چې اختلاف راولي ماحول کې اختلاف راځي هر څه ګډوډ کیږي نو دا خو ډېر مشکل کار دی کنه نو په دې وجه داعی ته دا یو تربیت ورکوي چې داعی یو مسله ته بیانول غواړي اول به ماحول جوړی وته ذهن سازی چې ورته وایي اول به د خلکو ذهن سازی کوي د هغې نه بعد به مسله بیانوي دای دې نه سره خبر و مده چې دعوت کې لادیم ضرورت دی نه ذهن سازی وکا نه دا سه یقول سره اول ذهن سازی کوي حدیث کې راځي برار زلان ہونا مشهور روایت دے دے باب کی چاہا امام بخاری مراوڑے نور مراوڑے دے چاہا وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل مدینه تراغه نو دا بیت المقدس تا ستتا عشرا او سبعتا عشرا شعرا شک دے پا دغه طریقه بیاور پسی دا یو جمله وی دا لگه یاد لکه دا بخاری که دا خواه روسو تویم دا دی اشکال دا جمله و سره صراحتا راوله دا چه وکان یعجیبه ان تکونا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خوشحاله دی خبری چه وی دی قبله داغ قبل البیتو طرف د بیت الله ته دا د رسول الله صلی الله علیه و سلم خوخه داسې دا زړه باندې خود چا زور نشته لري کنه په زړه کې دا خبره وه خو چونکې حکم د الله د طرف نه دا و چې بیت المقدس ته مکه ځکه بیت المقدس ته مخکو نو کو زړه کې داسې خطرات و غیر راضی کنه د دین اسلام په خلاف کې نو په دې باندې الله سوک نیسی نه داسې خطرات معنی وسیت لل راتل محکم کی گینا واسی زیر آزی چهر دا سیوے نو دا دی انسان پا وز کی نیش تلے اللہ پا دی بانی سوکنی نیسی دا گنام ندا نی صغیر دا نی کبیر دا نو دا مو ہے چی سنگ حکم دا و رسول سلم ولی دا خواہ خوالا دا بازی امور فطری وی خلقی موتا وی پا دی بانی سڑے ماخوز نہیں
لکه حسد کی مونږ ویا نو دای خو خوله چیرې دا قبلی طرف ته مخ شونو دا بخیخ دا حدیث پورا ور رستو بیا مونږ ته تفسیر کی فائدہ راکی دغه موده پس چې دا حدیث کې بیان شولا رسول الله صلی الله علیه وسلم ماسپخین مونږ وکړه ماسپخین مونږ چې وکړه نو بیا چې د مازیګر د مونږ وخت شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بیت الله ته مخ کړ او صحابو ته دا وروستو آیتونه چې فولی وجهک شطر المسجد الحرام دا اولنی حکم دی او وحیثو ما کنتم فولو وجوهکم شطرهو دا اول وستلو بس صحابه پوه شو ای خو چون چرا نه کول مخکې نه ذهن هم جوړو بیت الله ته مخکښ نو بیا وی فخرج رجل ممن کان صلى معه فمر على اهل المسجد وهم راكعون فقال اشهد بالله لقد صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم قبل مكه فداروا كما هم قبل البيت امام بخاری دا روایت بار بار راول اولی دا تحویل قبلہ کی ذکر کرے دے دا مشہور روایت دے دیکھ اصل کی اس مسائل دے متعلق از غدیر دی خود دل تک تفسیر سرم تعلق ساتھی او بعض خلق و مولیانو سے خبریم شورا کھڑی دی نو دے وجہ نمی تدا حدیث اوئے خ چھ وحی دا دا ماسپخین و مازیگر ترمن زر آگلے دا پو موز کنے در آگلے خ نو چھ کم مشہور دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا موز کے ہو او پا موز کے وحی را لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا موز کے رو کر دے دا دروغ دیخ نو دیکھے با دیتے میں اشارہ شی یہ حدیث کرا لے تو دروغ ہوئے نو علیکہ دل تو قبل تطبیق کی گئے بغیر دینا کنا چھ صحیح بخاری کے ہو نور کوئی ماسپخین و مازیگر تر منز وحی را گلے دا او تو اینا موز کرا گلے دا نو دا خودتا مخی دت ہوئے طریقہ تقی چھ تعارض کلوی نو چھ تعارض راغے نو آگے نبی روز دفع کرنے دا کو تعارض نہ دیکھا بخاری روایت آغال تو اصول کیو آیا اصول ستا کتب ستا دی روایت و دین علاوہ نور روایت نو دا دی بخاری حواشو کلی کلی دی چھ وقیلا چاپک دا سی ویلی دی چھ نر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا موز ولالو دا ما زیگر وحی راغ للا نو پا دی موز کرو گرن لکا یو خواہ قیل دے و بلخواہ حد دسا دے نو دوالو کی تاروس تا جوڑے خواہ او دا قیل اولی شارح ویلی دے آن تا کہ سید ابن خزیمہ کی دا ویلی دے چنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سکڑو نو دا سید ابن خزیمہ و سید بخاری سنگ تا تاروس جوڑے دل تاروس کو نیشتا دے اگر چھ ابن خزیمہ قٹ سڑے دے امام الائمہ و تاوی خو کتاب زان لحیثیت لری و سڑے زان لحیثیت لری دیکھ بواری فرق دیا کل سڑے غٹ وی کتاب پاغ حیثیت نرے امام مالک خو بدر جہاد امام بخاری نلوے دیا خو کتاب اغا حیثیت نلوے دیا نو دو صحیح ابن خزیمہ خپل حیثیت شتے خو بخاری کتاب پا مخیص حیثیتی نشتا دیا اغی خلاف اکڑ دے دا سے دیر روایت پکشتا دیا نو دے وجن دا تعارض نہ دے کچھ دا تعارض جو کرے دیکھا نا دلتے حدیث کی ہوئے چھ دا صحابی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر موز اوکو دا مازیگر نو دا اوقاتو کی تقدیم تاخیر ہوئی دا سب باک نشتہ دے اگا اوقاتو دا سولات کی دا تالتا محدثین ہوئے لیو خدا بس وی انا اوکو وی پوئی گی پینا نو سکے و سرخ وی جی دا تولی روز تو موز کیا یا ولی مخی کے بازی پکی دا قمق قلوی بے وقت موز کا ویقا دا دروس تو ہم باب دا سوم کی خواہ چھ وقت سے شے دے موز دا پارا او دا روجے دا پارا خواہ انتے اصولی کی ویلی یو دا پارا ظرف تے و بل دا پارا معیار دے دا تدا پتہ نہیں لے گی خواہ نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلک مخ کے کاؤ مسجد قبلتین سر وسم آگا مشہور دے نو دا صحابی چھ دلتا موزو کو روانو آلتا وقت کی پیادت للو یا سوارو خون دومر تیز غنو چه لڑا غیلا پا منزو چه پا منزو دتا که نقشا دا زموگا چه دا
اول میته وي چې کعبه خو بالکل مغربي جانب کې د زمونه او بیت المقدس لږ کوه دی نور خو دواړه زمونه دی طرف ته دي هلته الټه پلټه دي داسې دي جنوبن او شمالن پراته دي بالفرض قبله دی طرف ته ده او بیت المقدس دی طرف ته دی نو چې صحابه او بیت المقدس ته مخ کړی او په جمع ولاړ دي اول امام دی بیا رجال دی ورپسې زنانه دي یہ خبر تو سوچو کیا خدا اللہ مو تقیز کا دا شملہ رسول تروڑی پکے کھا چھ من یتبع الرسول من من ینقلب علی عاقبیہ دا یو علت پکے دا بیان کر گو رہا او دا دی نمونے صحابہ ذکر کر حالت ابتدا کی میوے دا صحابہ عظمت شان گو رہا او دا اولے عظمت شان دے دا ذکر چھ اگی کی سوو کمالاتو پکے دا غیر دا وجن اللہ پاک لدوم لوی مقام ورکڑ دے او صفات بیانی ہے چہ دا بعضی صفات دا سیدی قرآن قصہ نکو قرآن چی سوئی ہے آد سلی ذہن نمانی چی دا کارم دے انسان نکی گی ہے اسنگ انسان آنی ہے اصلی مو باندی سنگ عمل کاؤ نو اول امام دے بیا مقتدیان دی او بیا اور پسی نارینا اول مقتدیان بیا زنانا اتفاقی دا والے من تخی خواہ چاہ پا رکو کے دے کہ امام پا رکو کے مقتدیان ام پا رکو کے دے دے سلیم دے وقت کی آوازو چی علا این القبلت قد حولت علی کا تاسو خلا پازڑا قبلہ قبلہ خو بدل شوی دا دے رکو حالت کے امام سے آخذن راضی آغل تبودری پس یہ کنی چی راتا ویدلے کنا ذکر مقتدیان تی بیا مرک ترازی کنا صحابہ چکم ناری نہ دی اگر پسیر حال حال تو در زکر دلتا زنانہ دی زنانہ خوب بروس دی آخری ہن حدیث کے راجی من حیث ہو آخر ہن اللہ چا اللہ حکم کرے چا داو پا صف کی روس تو بھی نو دے وجنہ کو زنانہ پا خپل زی پاتی دی ام دلتا رو گر زی دلے او ناری نہ آخوا لڑا لے امام آغل تلڑ پا حالت در رکو کی گردی خبر تو سوچو کیا خوا دے انہوں نے چھوڑ کر بڑھے دے رکو نہ خوبہ سر پور تک ہوگا کہ رکو کی گرز دل خوب گران کار دے نی دا ہوئے چہ ذرا شد آئے ہم اس کو ماسیم شو روکڑے دا بسر تا رسو بیا بروس تو دے سڑی سر باسو کو چالے کر دروگ ہوئے کنشتی آوے خوا جاکہ امام بخاری دا دا خبر واحد دا منلو دا پار دا مثال کرا وڑے دے خوا دا بازی خمقلی وی جی خبر واحد لے اعتبار نشتا دے خوا و داو گورو پا موسکی و لورک کنخا نور پاکی فقی مسائل دیر دی ایو پاکی تپوسو که وجی فقاو ویلی دی چه خارج نچا فتح درکلو تا واقعستو نموز دی باطل شخا نمی دار صاحب موز خو باطلو بیاخا چه بار نو تسلی آواز ورکو چه علک قبلہ خو بدل شوی دا او اگی پی عملو کو نو دا موز خو بیا باطل شکنخا دا بازی مسائل دا زی صراحتن و حدیثو نو خلاب تی اس اللہ عالم دے جدی تو پتہ نہ ہوا او کھنا سچل شو جدا سی مسائلی لیکی دی دیخوا نہ فتح چی چادر کرلا کو تازر موز کی مرگر دے کو خارج دے وی اخلا خوا دا خو خبر دا خو خبر خو ماند ہر چا قرآن ابتدان شروع چی حق مسئلہ دا ہر چا مانا نو فتح و حق مسئلہ دا کنا کو خارج نرالا کو داخل نرالا آگی رو کر جدل دام نکی چی موز مات کی دا موز ماتول باز زر سلام و جار بسی موز مات کی موز ماتول ام نشتا ریخ دا دا غیب تباع نمونه دا تخیخ آقا اس ام مشہور دے غزے پا مسجد قبلتین سرخ چھ دے کہ اللہ خی چھ گور دا سی خلق دلتا دے رو نو دا اولٹا پولٹو دا او دیر گران کارو خا حدیث کے رازی آقا قبا والتا بیا سار پتاو لگے درخ اگی تو موز کے وقت واقع اولاد وقت دمرا مشکل نو دا مسئلہ ترو بازی کوئی سلی تا پتا نہیں او پا جال باندے بل طرف تا پا موز کے مخکر نو موز کی گی زکا آقا قبلتین والا مخ کی موز چونو مات خوئی نکا خوش کنا دارنگے دا قبا والا دا مازیگر ما خام ماز خوتن موز کردے و سی سید سار کردے دا آگے خوئے اعادہ و نکر لکھ دیر مسائل تیروزی دیر عظیم و واقعہ دا
خو بهر حال مونږ دغه مسله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وحی موږ کې راغلی دام خطا ده. دا صحابه او دغه بنو سلمه او دغه قبیله وا او دغه مسجد اوس هم هلته مشهور دی. خلک چې لاړ شي مدینې ته نو هلته بیا ګوري هغه مسجد وګوري. مسجد قبلتین سره اوس هم مشهور دی. هغې داسې کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ابتداعا مازیګر موز کې دا بیت الله ته مخ کړی دی. موز کې دا کار نه دی کړی. او بله جمله چې وکان یعجبه ان تکون قبلته قبل البیت. تا ګوره دومره مصرح جمله امام بخاری راوړی مسلم وغیرہ دی ټولو دا ذکر کړی ډیر تفصیل سره. دا د برار رضی اللہ عنہ روایت دی. اکثر محدثینو چونکه دا مسئلہ ډیر اهمه ده نو خاص کر دغه کتابونو ذکر دا روایت په ټولو کې اصح دی دایره نقل کړی دی. نو په دغه مناسبت دا روایت ملحوظ خاطر کې مسئلہ مې ته ذکر کړلا. اوس دلته ګوره نا چې کوم نور تعویلات یو سره ختم شو کنه. ولې داسې تعویل کې داسې تفسیر کې ترجمه کې چا د حدیث نه خلاف ده. مقصد میں پکے اصل کے دعو نور کو پکے مسائل ڈیر دی. سیقول السفهاء من الناس دا اول سکی ذہن سازی کئی خا ذہن اول جوڑی کنی صحابو کی خدا شئی نو آخو بس اسلمو واسمعو بندی عمل کو خو بہرحال تربیت ور کئی خا چالتو منافقان خبری کئی یہودیان با خبری کئی نو اول یو ته ذهن جوړ کو دی او ته برابر کړ چې عرض وی وی دی مونږ د دې خبر له اعتبار نه ورکو. نو دا لا حکم نه راغلی د هغې نه مخکې ورته خبر ورکو چې ګورې داسې به کیږي. نو سیقول السفهاء من الناس او تصفیه خو مخکې مونږ ذکر کړله چې دا یو ته ولې خمقل وی عقیدې ته مخکې اشاره شوله. نو زر دی چې وی باس قمقلان د خلکو نه الله پې حکم ولګاو چې د الله او د الله د رسول یا په دین ابراهیمی کې په یو مسله اعتراض کوي نو ته قمقل یې ته قاعده کلیه جوړه کړله. څه به وایي مقوله هم د هغې رانقل کوي. ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها سشی والا ول دی لرا دی د قبله آغی ناچی دی او پاغی دا اعتراض او قول سر بیا دا اجمالی جواب دا روز بیا تفسیری جواب دی. ایو عظیم باب دی عظیم مسئلہ دا. نو ما والله هم عن قبلتهم التي كانوا عليها او دارنگی من الناس دا بازو چې وی چې دلته دوه قول دي. بعضی مفسرین هم دغه ویلي دي خو ما ته اول پس منظر چې ذکر کړو یو قول رد شو. بس هم دا یو صحیح دی بل خطا دی چې بعضو دا ووی چې جی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینې ته لاړ کنه او بیت المقدس ته مخ کو نو هلته مکی والو وی ته ګوره درته کعبې ته مخ کو هلته بیت المقدس ته مخ کوي ده سنگه چلو کو خواه. نو سیقول السفهاء من الناس ناس که بیا مکی والے شو او ما والله هم دا زمیر صحابو تراجیش سشی والو دیل را عن قبلتهم التي كانوا عليها داغی قبلی نا چی دیو پاگی بانی مکا کے ای تو گورال تا داغی سر ہاں سر وی ہاں میں لو کو خواه داغی قبلی تا مخی خواه. دا څنګه دین دی یو قول دا بعضی مفسرینو ذکر کړی دی خو مونږ دا خطا ذکر چې دا معلومه نه ده نه اوس هلته پکې ځان له اختلاف دی کنه او سیقول وی وی نو دلته د سیقول څه معنا ده. هغو ورتلو سره دا مسله وه هغوی د مشرکانو خو هسېم خبرې کولې هغې له څه اعتبار دی هغو دلته جدا و. نو په دغه مناسبت دا تفسیر کو چا کړی دا خطا دی واقع نم خطا دے او دو قرآن و سنت ظاہر نم دا خطا دے. کل کل مفسرین دا دا الفاظ و خیال اساتی و معنو کی واقع کی آگا نہیں واقع نم خطائی
قرائنو نما خطا وی دا خو ما بعد د پاره ذهن سازی کوي ماحول جوړی نو دغه معنا مکوی معنا مدا وکړه سيقول السفهاء من الناس استقبال د پاره دی زرده چی وی با سقم اقلان دخل کنا وزان و تا تیار که وی با دازه نه چی وی وی اکو آقی ویلی خوب پا وقت سب دستی ویلی او دا آقی خبر لغازی می اعتباری نور که چی سشی وارا ول دیل را دا قبلی آقی نا چی دیو پا آقی بانده مانی چی کل زم وارو منو خلق بدا خبری کهی خ نو لن جواب و تا یاد ساتخ یو جواب اجمالی وی بل تفصیلی وی کنه نو قول سرا جواب اجمالی گوره تو توایا لله المشرق والمغرب اما مثلا پرونم بیان شولا فاینما تولو فسم وجه الله التم دا معنی لا کنه تو توایا د الله په اختیار کې ده مشرق او مغرب مراد دې طرفونه دي معنی دا الله خو خره چې یو مشرق ته مخکه مونږ به مشرق ته مخکو چې مغرب ته مخکه مغرب ته مخکو مونږ چون چراواله نه یو حاصل د جواب بدای دین هغه دی دا اوس چې مې ته وې کنه چې کوم الله او د الله رسول ویلی دی چې مخکې به مشرق ته مخکه دا دین وو اوس وی مغرب ته مخکه دا دین شي خو اصلي مو کې معنی دا ذکر شو لکنه دیول به تور مثال هم ذکر کړی دی چې چون چرا مکوا او چې څوک په دې عقیده یې کنه اسلیمو باندې او لا تموتن الا وانتم مسلمون نو یهدی من یشاء الى صراط مستقیم دې ځکه په دې مناسبت باندې وروړو هغه اهل القبله چې دا د مسلمانانو نوم دی اصل کې دې د دې مناسبت نه وروړو چلته وي یهدی من یشاء ده هدایت سره ذکر کړه هدایت کوي الله پاک هغه چاته چې خوښ شي لارې برابر تا نو معنی تحویل قبله دا زما معمولی مسئله نه ده ګوره دا صورت مستقیم کې داخله ده او الله رواني په دې باندې چې څوک خوښ شي نو معنی څوک خوښ شوم دغه دي چې لله المشرق والمغرب مانی ده عقیده وي چون چرا نه کوي لم پکې نه ګوري خو چې دې کې سلم ده بس لړوی زه مسلمان یم مسلمان کار دا دی چې قال الله قال الرسول ته به غاړه دی دې باندې به اعتراضونه نه کوي دا جواب اجمالی ذکر شو وکذالک سرا دا اوس بیا تفصیل شروع کوي دا مختلف یوم نه دی دونی دا ګوره هغه اخره پور دا مسئله چلیږي همدغه علل به بیا بیانې